د پېښور های کورټ چیف جسټیس وقار احمد سیټ په مشرۍ کې دوه کسیزه بینچ د وفاقي حکومت له اړخه د فوزی عدالتونو لخوا د ترهګرۍ په تور کې سزا شوي تنانو د درخواستونو اورېدو دپاره د لارجر یا لوی بینچ ټاکلو درخواست مسترد کړی دی. د پېښور های کورټ وکیلانو په وینا په یاد عدالت کې د 200 نه زیات هغه تنانو سزا معطل کولو په اړه درخواستونه جمع کړی شوي دي چاته چې د فوزی عدالتونو لخوا د ترهګرۍ په تورونو کې ډول ډول سزاګانې اورولی شوي دي. په دې اړه د پېښور های کورټ طارق افغان ایډوکیټ ډیوه نیوز سره خبرو په محل ویل حکومت دا درخواست ورکړی او په هغې کې دغه پریر غوښتې او دغه استدعای غوښتې وه چې د ډي بي په ځای دا کیسونه چې دي دا لارجر بینچ واوري او هغه چیف جسټس صاحب په دې باندې مسترد کړه چې که چېرې دا دی اکسپټ کړي دا خبره نو بیا بس په هر کریمینل کیس کې خلک راځي او درخواست به ورکوي چې یاره دا دې هم لارجر بینچ واوړي. نوموړي زیاته کړه چې د لارجر بینچ جوړولو په اړه درخواست ورکولو پر ځای وفاقي حکومت ته پکار دي چې پوځي عدالتونو کې سزا شوي تنانو خلاف ثبوتونه راوړي او په دغه کیسونو کې چې کم بې ګناه تنان دي چې هغې انصاف ترلاسه کړي. یو ځل دی په دې باندې خوښه ظاهره کړه چې موږ به دې ریکارډ راوړو خو د سپریم کورټ رجسټرۍ په کانفرنس روم کې باید دغه ریکارډ وکیلان وګوري خو د دې نه نقل نه شي اغستی پروټسټیټ به دې نه شي اغستی خو بیا هم کله چې موږ هلته کې ورغلي نو د یو څو مخصوص کیسونو ریکارډ خو یې راوړی و خو د ټولو کیسونو ریکارډ یې نه و راوړی. نو زما په خیال د حکومت په سایډ باندې په دې کې هم دغه هیلې بهانې او دغه ځنډول چې دي نو دا د دې خبرې ثبوت دی چې هغې نه غواړي چې دا کیسونه چې دي نو دا پیسره کړی شي ځکه چې په ډیرو کیسونو کې د دې سره هیڅ قسم داسې څه ثبوت نشته چې هغې دغه خپل فیصلې چې دي دغه رښتیا وګرځي. د پېښور های کورټ یو بل وکیل علي ګوهر دورانی وایس آف امریکا ډیوه نیوز سره خبرو په مهال ویل چې دې نړواندې هم په یاد عدالت کې د فوزی عدالتونو سزاګانې معطل کړی شوي دي نو پکار ده چې د دې مقدمو سماعت هم د موجوده چیف جسټس په مشرۍ کې ترسره شي. ملټري کورټ چې کوم کنوکشنز کړو هغې کې 57 کیسونو کې زموږ پېښور های کورټ چیف جسټس جناب سیټ وقار صاحب چې کوم فیصله کړی وو هغه ټول کنوکشنز چې کومې سزاګانې وې هغه هغې سیټ اسایډ کړی وو او په دې بنیاد سیټ اسایډ کړی وو چې دې خلکو ته د اس قسمه چې کوم د دې لیګل رائټس دي هغه نه دي ملو شو دا غی دا رائټس کانسټیټیوشنل رائټس کوم دا آئین حقوق دي هغه پامل شوی دي. نو موړي زیاته کړه چې وفاقي حکومت په نړیوال عدالت کې د کلبوشن یادف کیس په محل د پېښور های کورټ د فوزی عدالتونو لخوا ورکړل شوی سزاګانو معطل کولو فیصلې حواله خو ورکړی وه او ویلي وو چې پاکستان کې عدلیه ازاده ده ولې پخپله د یاد عدالت فیصلې په سپریم کورټ کې چیلنج کوي. دا ډیره د افسوس خبره ده چې کم ججمنټس باندې په کم فیصلو باندې موږ انحصار کوو او دلته بیا دومره موږ دغه نشو کولی چې هغه ججمنټس موږ بیا لاړو شو سسپینشن دپاره دا اوس چې څنګه موږ دا ریسنټلی وکتل د سیول ایکشن ایډ آف سیول پاور آرډیننس هغه هم دغسې یو مثال دی. یو آرڈیننس چې هغه زمونږ د آئین ټوټلی متصادم دی هغې کې د عام حقوق عام عوام چې کوم دي هغې حقوق بالکل اغستې شوي دي خو هغه دلته زمونږ های کورټ دغه وکړه په هغې کې ښکلې فیصله راغله زمونږ های کورټ چیف جسټس خو هغه څه چلو شو سپریم کورټ ته لاړ سپریم کورټ نه هغې سسپینډ کړه. پېښور های کورټ کې د فوزی عدالتونو د کیس په اړه حکومتي نمائندګانو دریس خپل کړی وو چې د یاد عدالت پخوانی چیف جسټس مظهر عالم میاخیل او جسټس یحیی افریدی په مشرۍ کې جوړ بینچونو فوزی عدالتونو کې سزا شوي 15 تنانو درخواستونه مسترد کړي وو او وروستو موجوده چیف جسټس وقار احمد سیټ د 15 تنانو درخواستونه منظور کړل چې پکې د بعضې تنانو سزاګانې هم معطل کړی شوې وې ولې دغه فیصله د وفاقي حکومت لخوا سپریم کورټ کې د چیلنج کولو وروستو معطل کړی شوه لہذا د موجوده درخواستونو اورېدو دپاره دی لارجر بینچ وټاکلی شي. پېښور های کورټ د کیس سماعت دپاره د روانې میاشتې 26 نېټه مقرر کړې ده. عبدالرزاق وایس آف امریکا ډیوه نیوز پېښور.